د ټاپې د نلیکې د پروژې د پایل خوشحالي لا تر اوسه پورې دوام لري او نن په کابل کې یو شمیر ځوانانو د ترکمنستان تر سفارت پورې د مننې لاریون وکړ. لاریون کوونکو د ټاپې د پروژې له هیوادونو وغوښتل چې دا پروژه دې په جدي او صادقانه ډول عملي کړي. د ځوانانو د ترکمنستان سفارت مخته خپل لاریون پای ته ورسوو او د ټاپې په پروژې کې د دغه هیواد د همکاریو ستاینه وکړه. لاریون کوونکو د ټاپې پروژه د سیمې د هیوادونو د اقتصاد او امنیت لپاره ګټوره وبلله. د ترکمنستان څخه د افغانستان په خاوره کې نلیکه تیریږي، موږ د دې نه متشکر یو او بلکې ټول افغانستان د دې لپاره خوشبینه ده. امید دی چې دغه پروژه به د افغانستان په اقتصادي بهبود، سیاسي لحاظ، په فرهنګي لحاظ، په امنیتي لحاظ به لا هم ډیر ګټور تمام شي.